السلام علیکم محترم لیډون کوستری ماشای په موکړې د پښتو مې ریاڅه خا د نام راځي د فایل سو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم د سرپرز حکومت لګډون پرته د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو غونډه د بندو دروازو تر شاپیل شو د سرparcel حکومت له ګډون پرته د افغانستان په تړاو ډر ملګری ملتونو غونډه د قطر پلازمې نه د حق د بند ده دروازو تر شا اپیل شوي د غدوره جنګ غونډه د غویپي ولسمه تر ماخا مورست د دوخي په هوټل شریټن کې پیل شوي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو ترمنځ امریکا او طالبانو ترمنځ مذاکرات تر سرشيول د مالګری مليتون سره منشي انټوني ګوتريش د غونډې مشر کې او په کډښاو خو د 22 هېوادونو ځانګړو استادو او د دوه نړیوالو سازمنو استادې ګډون کې وی د مالګری مليتون د سرمنشي مرسیال ویاند پاولینا کیوبا کې د غوي په 18 میاشتې په یو, یو خبری غونډه کې ویل چی سرمنشي کتر تتلل او د یاد غونډې مشر کې وی د کالشوی د چنن به هم د غونډې په پای کې یو خبري کانفرنس لاله لري د دې کانفرنس جو زیات پدا کشي په بهرنۍ چاړو کې د پاکستان د دولت وزیر میرمن هینا اور ابانی کار د خپل هیواد په اساسیتوب چې ور سره په کابل کې د پاکستان سفیر निजामانی هم ملتیا کوي ګډون کړي د غونډې ترپاهل marked په پاکستان د بهرنۍ چاړو د رټو ال چې پدې ناسته کې بل ناډيوالو او شمیرو شریکانو سره د اجماع پر جوړولو کار وکړي زګنی دې ته کلیچی رابانی کربه د رغ غونډې تر افغانانستان پر وړاندې پاکستان لیدلوري اوډام دکړي دی او دا چې دغه هواډي او صلیز با صوبا تخپلوا کوو سو کال افغانانستان لپاره د ټوله هڅه ملاتړ ته د امریکا وی د بهرای چار وزارت په یو خبري خبر پانه کې ویلي رابانی کربه په یاد غونډه کې د ګډون ترڅنګ د نورو ګډونوالو هواډونو له مشاور سره هم دوه ارخیزي ناشتي ولري د افغانان اسلامی امارات اصاوځ په غناسته کې د ګډون بلنه نه د ورکل شي خو په کاتر کې د امارات د سیاسي دفتر مشر سہیل شاهین پر خپل ټیټر باندې لیکلی چې تر دې غونډه مَه کې 13 ورځ د افغانان لپاره د چین او برتانیال اصاو سر لیډ لیدي بلخوادي اسلامی امارات وایي د ريغول مجاهد تلونی اوس ویل چې د افغانان سرپرست حکومت سره د ناړي د تعامل غوښتن کړي اول هي وذونو همدار از نړیوال سازمانونو غواړي چې په دغه ډول غونډه کې د اسلامي امارات استاذه ته هم بل نه ورکړي شاوخو ديار لتر د مخکې ملګری ملتونو د سرمنشي مرسیال امينه محمد د افغانستان سرپرست حکومت سره د خبرو پر ارتیا ټینګار وکړاوی ویل چی د ملګری ملتونو سازمان درغه حکومت دراتیا پېژندلو په اړه په دوحا کې کانفرنس پر جوړولو غوورکوي لری چارګندوونو ورسره د ملګري ملتونو د ویان مرضیال پر هره حق د غونډې سرپرست حکومت دراسمه په ځاندارو لا پارانه داو په افغانستان کې دستون زحل لا پارا دی وی اجماع پر ومن ځکول ته مارکوس کوي ننګرهار ولایت کې د تند در پریوټو پیخه کې یو تن مرشوره ده د ننګرهار امنيتي مسوولینو وایي دغه ولایت په غوشتي ولسوالۍ کې د اسمنی تند در پریوټو له عملي یو تن مرشوه د نن غرهاردام انیا کوماندانه ویان عبد الوسیر زبلی رسره ای ته ویل چی پرون غرم محل د غشتي ول وسوالي په مربوطاتو کې د اسمنی تم در لویدول عمل د نقيب الله پونوميه و زيدون کې مرشه ويره د وای د غتن در هغه وخره اول وی دي چې پر د سیمه باندي رد باد باران او سخت تالان دي سپه ورغلې وا د سیمي وسيدون کې وای مرشه و شخص د غريبي کورانه دي او له حکومت سره غواړي چې کورانه یې سره مرسته وکړي دغه غشتې ولڅوالي یو سیدون کې شکیل احمد وای دغه پیخه پرونی شاو خدری بجی شویلې پاکستان نور د امریکا او چین ترمن د انډول ساتلو هڅه تدوام نشي ورکولې واشنگتن پوز د پینټاګون دی او پر سند پربنسټ ویلی په بهرنی چارو کې د پاکستان د دولت وزیري سرګند کړی دغه هیواد نور نشي کولې د امریکا او چین ترمن د انډول ساتلو هڅه تدوام ورکړي د بي بي سي په حواله یاشي ورسباني د امریکا دفاع وزارت پینټاګان دی او په سند پر بسړ د غراپور ورکړې او ویلي دی چې هېنا ربانی کردا خبرې تیر marked مشه کې کړې دي. سارشینید واشنگټن پوس د راپور لمخې کړې چې هغه خبرداري ورکړې چې اسلام آباد دی تر دې ډیر ځان امریکا سره د اړیکو نه قرباني کوي او پر ځای له هغه څه شی د لژن سره اړیکې نې ستراتیژیکي اړیکې بللې ګټه واخلې. پاکستاني د ثانوي د غریپورت د پراخ بوخخ ورکړې خو بهراني چارو وزارت تر اوسه په دې اړه خبرګونه نه کړلې سرچینکاږي واشنگتن پوس د پینټاګون د غ پرسنو تاریخ او نور جزئیات لري ورکړې یودا هم لري وی چې امریکا سرهنګ د ميرمن رباني کر د یادښت تحت رسې مونډلېده سرچینکاګي د پینټاګون بل سند لغپل یو امراتيال سره د پاکستان د لومړی وزیر شبا شریف د خبرو اړه وندې د غ امراتيال شبا شریف ته مشوره ورکوې چې له اقلی ساری کړی چې سره مغ پاکستان له روسی سره د انرجی او څورګاری په تراو د خبرو اترو دریض کړي او په ملګری ملتونو کې به اوکرين په اړه د لويدي د ملاتړ د برخان پریکړلیک ملاتړ د اړي کې له خطر سره مخامخ کړي لوګار کې د 14 د یو تن وجل دی د لوګار منیا تیماسو لینواید د غویاه په برکی برکو لسوالي کې په ټراکتور موټر چاودنې شوي چې ل عملی چلوونکې وړل شوی راي د امانیا کمانډان ویان احمد الله انص پښوا خبری ایجنټو ویل د چاودنه د روسانو د وق پادشي مایل عمله پرون غرمه شوه دا رېد کړی چې مان هغه محل چاودل چې تراکتور چلوونکې د کرواندی په اړولو بوخت او د چاودنې ل عملی چلوونکې احمد ضیا وژل شوو داونه وړاندې الحمدلغه محمد اغي ول سواري د زرغون خارسمه کې په کوچيانو په خوانه باندې چاودل و چې د عملی دیو میرمنی په ګډونډري کسان وژل شوی ول اته ټانکر ابي کیفې ته د فارا ل بندر بي ته ایران ته ګرځول شي وي د افغانېستان د سټانډر ملي اداره وایله ایران واريچوي اته ټانکر ابي کیفې ته د فارا ویل اتل اتاوې ميل بندر څخه بي ته ایران ته ګرځول دي د سټانډر ملي ادارې پرپل پټر پانا کې لیکلي د غاتيل دي ات بندر للالي افغانېستان سره ورل کېدل سرجن زده وي چی دا بیکائفې ته ډیرو دواره دوه مخنیوی لپاره با جديت سره عملی جامونه پورته کوي او لټولو سوداګر وغوړي شي هوا ته بیکائفې ته توکي واریز کړي تو او د سرغړونې پسورات کې بل قانوني چارن سره مخ شي دا استاندر ملي اداره وايي تیر کال هوا ته شاو خوش په تزر ټانکر نوټي توکي واریشي ویل د دې ډلې زره ټانکر بیکائفې ته او بیرته ګرځول شي وي او ورته خبردارچی په خوښ کې د پولیسو روزنیز مرکز پرانستل شو دا پولیسو د ټکنیکی او مسلکی زکړو دغه مرکز د یاد ولایت مرکز اړوند سهارا باغ په نظامی اډه کې پرانیستل شو. په یاد نظامی اډه کې د اتیر جمهورری نظام پر مهال بهرنيز و کونمې شو چې د سلارانو په نوم پیجندل کېده. د خوست ولایت امنیتی مسولینوای چې په یاد روزنۍ مرکز کې به نو پولیسو ته د عقیدتیز دکرو ترڅنګ بلا بلي ټکنیکی او مسلکی زکري ورکول کیږي. دا خصوص امنیه کمانډان مولوی محبو شاقانید یادروزنیز مرکز د پرانیسي مراسمو کې ویل چې تر دې مخه د غوړیالۍ پولیسو د مسلکی او تخنیکی زده کړو لپاره په پښتیا ولیات تاسوول کېدل هغه ویل دی ورسره نه وی جذبیدونکو پولیس اړ نه دی چې بل ولایت لاشي بلکې پرغه مرکز کې به مسلکی او با تجربه او ساده لوخو زده کړې ورکول کیږي نو مأمورای دې ته ویل چې هر ځای کې په هر نظام کې ډسپلین ته ضرورت دی د غو نظام روزریز مرکزونو ته ضرورت لري په خواږه مونږ ځوانان د ځوانو په کچه ګرځېستل او اوس په خوځ کې د نننا بغیر له سفر کولو دلته تعلیم حاصلوي په ورته مهال دی ادرزنیز مرکزی او استاد سرهمن عبدالمتين یازی ویل چې دغه مرکز کې پولیسو د کورونې چارو وزارت اړوند نظامی تخنیکی او متلکی زګري ورکول کیږي. اغله پښوا کا جان سره په خبرو کې ویل چې په خوځ کې دغه مرکز جوړېدو ته ډیر اړتیا لري. هغه د یادته متلکی او تخنیکی زګري څو برخې لري. تخنیکی د تاکتیک د عملیات دی. اربي فعالیتونه دي پایره غازما تل شي خلکو سره راويا اخلاق او نزمي اصول نامه تعليمات نامه دي بل په لويادور دنين مرکز ته يوشمیر نوي جذبسي پولیسو موایجي دغه مرکز په نشته کې دوی اړو چې د زکړ لپاره بل ویلې ته سفر وکړي دوه پولیسو تایرولاو سابيرولاپي اړه په جوا خبري اژانس ته ویل چې ډير مشکلات او چې منګرديست کلتلو زایلري و دا ډيره د خوخي خبرو د جصاره باقي اكاديمي جوړ شو و خو ډیر مشکلاتو دلته په وظیفه پسم ډول نه ورنه اجرا کېده په ولایت کې کور کې کوم مشکل وي نګري وي او ډیر سہولت کیو د مسولینو په اړه چې دی اذر د نړیوال مرکز د 10 مودا 280 وخت لري چې په هر دوره کې به شاو خو پنځوس پولیس فارېږي